پر زنانې باندې اول حق د چا دی، یعنی زنانه به اول د چا حق ادا کوي، او پر نارینه باندې اول حق د چا دی، یعنی نارینه به اول د چا حق ادا کوي. یو ډیر ښایسته حدیث درته بیانوم. دا ښایسته خبرې دي د امام الانبیا صلی الله علیه وسلم. که چیرې زموږ تاسې په کورو کې پر دې یوه حدیث باندې عمل وسي، دا کورونه به هېڅکله خراب نه سي، دا به هېڅکله په دې کې اختلافات پیدا نه سي. نبی کریم صلی الله علیه وسلم فرمایلی دي چې پر زنانې باندې اول حق د دې د خاوند دی، د دې د مور نه، د دې د پلار نه، د دې د ورور نه. اول حق پر دې باندې د دې د خاوند دی چې کله دا واده سي، چې کله دې نکاح وسي. او پر نارینه باندې اول حق د مور دی. زموږ په کورو کې څرنګه کیسه روانه ده، د دې حدیث خلاف عمل روان دی. یعنی زنانه د خپل مور خبره مني، د خپل د پلرګنۍ خبره مني، د خپل خاوند خبره نه مني. نو چې کله د حدیث خلاف عمل رالی، نو دا کور چې دی هغه بیا خرابېږي. او نارینه چې دی دا خاوند، هغه بعض وخت د خپل مور خبره شاته کی، د خپل زنانې خبره رامخته کی، هغه ته دومره وخت ورلور کی چې دا مور بالکل هیره کی، هغه شاته کی. دلته هم د حدیث خلاف عمل رالی. یعنی اول به ته د مور خبره اوري، بیا به د خپل زنانې خبره اوري. صحیح سلو؟ ځکه مور چې د هغه پر تا باندې زیاته حقداره ده. نو چې کله ته د حدیث خلاف عمل وکړي، نو دا ستا کور خود به خوده هغه خراب سلو، دا د اختلافات و طرف ته ولاړی. دا حدیث چې موږ واورېدی، نو موږ به څه کوو؟ پر دې حدیث باندې به عمل کوو، او دا حدیث به تر نورو پورې رسوو. ځکه رسول الله صلی الله علیه وسلم دعا کړ د هغه چاته چې کوم څوک زما حدیث واوري او بیا تر نورو پورې ورسوي، الله دې آباد کړي دغسې کس.